په یولرنا کې موږ همدا اوس امازون کلاسونه روان دي. هول سیلینګ او پرایویټ لیبل درسونه خلکو ته ورکوو چې څنګه وکولی شي سکسسفل سیلر پاتې شي او څنګه وکولی شي یو ښه آرټیکل یو ښه پروډکټ پیدا کړي دوامدارې خرڅ کړي. خصوصا موږ زیات د ډراپ شپینګ طرف ته نه ځو ځکه زما په نظر ډراپ شپینګ اسلامیکلی صحیح نه دی، بلکې پرایویټ لیبلینګ او امازون ایف بی ای یا هول سیلینګ دواړه هیڅ کوم مشکل ځکه هغه فلفلمنټ به امازون دي، ته خپل پروډکټ اخلي او اسانه دی. یعنی چې عموما ته راټول کړم دا ټول کلاس امازون داسې دی چې یو پروډکټ پیدا کړي هغه یو ښه لیبل کړي خاکسونه اخلي امازون کې اچي ښه مارکیټ کړي او چې کله هم امازون خرڅوي نو دوه طریقې دي، یا ته خپل ویر هاوس کې دا پروډکټ لري او هغوی ته لیږي کوم چا چې مشتری اخیستی دی، یا ته دا پروډکټ مکمل لیږي امازون فلفلمنټ سنټرز ته او هغوی لیږي. او الحمدلله چې چا هم یو ښه آرټیکل پیدا کړو نو زما په نظر په ژوند کې هغه بل کار ته ضرورت نه لري ځکه چې هغه ته کافي دی. زه الحمدلله دوستان لرم، اکثر تاسو یې پیژنئ بعضې نه پیژنئ، چې هغوی یو ناچیز پروډکټ چې اوس کوم دلته افشا کوی نه شما پیدا کړی چې تاسو باور رانه شي هغه پروډکټ خرڅوي پرایویټ لیبل کوي او د میاشت یو ښه انکم ګټي. الله دې هغه اجر ورکړي. موږ سره تقریبا 12 یتیمان هم سپانسر کړي دي. نو که څوک هم غواړي په دې بزنس باندې صحیح ځان پوه کړي او بدون شک افغانستان نه صرف څه د امکان لري، خو ته باید په ټولو طریقو باندې پوه شي، نو یولرنا فزیکي مرکز دلته سره تللی شي او دا بزنس درس ورکولی شي. موږ ډیمو کلاسونه هم لرو، زموږ استاد ماشاءالله پریکټیکل امازون کې هم دا اوس بزنس کوي. نو تاسو کولی شئ دلته راشي ډیمو کلاس واخلئ چې طبیعت باندې تازه وو په هر څه باندې راضي وي، بیا لاړ شئ درس وو ان شاء الله. نو یولرنا مرکز دفتر تاسو سره تللی شي په کابل کې او ډیر زر په نورو ولایتونو کې هم موږ خپل دا درسونه تا جریان ورکو او شروع کوو. جزاک الله خیر.